25 کاله زما عمر دی زما نوم پرزنداده د بونی رسیدن کیم دا زما درې رونه دي مزدوره دي یو ځای مې نور دادي تر اوسه پورې موږ په دې علاقه کې په دې کوګا کې وو موږ به چې کور کې څه کار شو نو موږ به په غږ کې وړو یا به په ملا وړلو دوره لکه زمین د دغه طرفه څوک نه وو ډېر حکومتونه تېرواته ډېر دغه تېرواته موږ سره چا سیلف او نه کو نه چا ویلچیر راکو نه چا څه راکړو نه څه دا درې تنه په کټ کې مزدوري وو هېڅ چا موږ سره څه دغه ونه کړو هر قسمه دغه راغی په موږ موږ سره چا لیف ونه کړو الخدمت فاونډیشن دی رالو موږ الحمدلله ویلچیر راکړی الله تعالی دې سره خو کې درې واړو لې ویلچیر راکړی زمونږ ژوندۍ آسانه کړه زمونږ لکه یې اوس الحمدلله د اوږې نه به خلاص شو.